دا نندارتون د پبلک سیکټر پرمختیایي پروګرام یا پی ایس ڈی پی د سوري لاندې د زیتونو کروندې او هغې ته کاروباري شکل ورکولو پروژې د لاندې تابع کړی شوی. د دغې نندارتون را جوړونکي وایي مقصد یې په عام اولس او په خصوصي توګه کروندګرو کې دا پوهه را بیدارول دي چې په هیواد کې د خوراکي تیلو کمې پوره شي، او بل دا چې د دې په کروندې سره د کروندګرو معاشي حالت بهتر شي. او د زیتونو د کروندې څه ګټې دي؟ د بلوچستان صوبې نه راغلی یو کروندګر وایي، 15 اکڑ پہ میں نے باغ ما پو 45 اکڑ ازم کا باغ کر لے دے ما سرا خواہشا 2000 پوری بوٹی دی تا 2000 نہ لگے زیادہ دی چپکی اول 100 بوٹی پیداوار ورکئی دا کم نہ چسخ کال من 3000 شپک 100 لیٹر تیل واغستل پر اس کال مت 3000 کلو تیل اغستیو ہو سخ کال دا سیلاب لوجی پیداوار کم شوی دی دا یو منافع بخش کاروبار دی یول 100 بوٹو نہ 3000 لیٹر تیل باسم او پدونیم زر روپے خرسوم او کدا او کر لشی میرے خیال میں زندگی سدھر جائے گی. سیرون کی وای د زیتونو د کروندې لپاره د پختونخوا او بلوچستان صوبې زمکه ډېر مناسب دي، او که کروندګر دا نالول غواړي نو دوی ورتا نه یوازې بوټي ورکوي بلکې تربیه هم ورکوي. ډېر خلکو ته سپورت دا پته نشته چې په پاکستان کې زیتون لګې دي کری کرلې کیږي د دې پیداوار روان دي تیل راځي دی وخت سره الحمدلله پاکستان کې 500 لک بوټي لګېدلې دي او په دې کې زیاتر په پیداوار باندې رالی دي او دغه تیلونه وزي په پاکستان کې اوسه پورې 25 میلیونه مونږ په مختلف ځایونو کې په پبلک پرایویټ سیکټر کې لګولي چې مونږ فارمرز ته د سروسز پرووایډ کوو چې هغې د تیل وباسي. دې سره سره مونږ ویلیډیشن مشینان هم لګولي دي چې د دې کم اچار جوړیږي د هغې نه کم سلایسنګ کېږي او ډیپیټنګ کېږي هم مشینان مونږ هم لګولي دي، او دې سره سره مونږ فارمرز ته ټریننګ سیشن هم ارینج کوو. مطبوعات وایي چې حکومت د 10 کالو لپاره د 340 لک ټنو د تیلو د پیداوار لپاره منصوبه بندي باندې غور شروع کړی دی. خو څېړونکي وایي چې په هیواد کې 15 اویا زره اکڑ ځمکه خوشې پرته ده، که دغه پکار راوستی شي نو دا هدف پوره کیدی شي. اصل خبره دا ایډیبل آیل د وسه پورې ولې داسې پاتې شوی دی، کم آیل سیډ کراپ چې راغلی دی هغه د بل کراپ سره په کمپټیشن کې راغلی دی، او هغه د بل کراپ نه ایریا نه دا اغستی. یو زیتون داسې کراپ دی چې هغه کلچرېبل ویسټ ایریا چې دا هغه په هغې باندې مونږ ولګو. سږکال کې زمونږ کم پیداوار راغلی دی د 2 لک کے جی پیداوار زمنګ د دغره غلې د آلو، او دا غینه تقریبا 2000 لیټر آئل چي دي ایکسترا ورجن کوالټي آئل چي دي هغه وتی دي. د سیډونکو وینا ده چې په هیواد کې خوشا په 1 لک 0 اکڑ ازمکا رجسٹرڈ شوی د زیتونو بوټي کرلې شوی دي چې 2 لک کیلوګرام پیداوار او 0.5 لیټر تیل ترې حاصلېږي. ملک وقاص، وایس اف امریکا، ڈیوا، پېښور.